سلیمان علیہ السلام چې مړ کېده نو د بیت المقدس تعمیر لګیاو، تعمیر کېده، پیریان او دیوان یې اخته کړیو او دا غټ غټ کاڼي بیا راوړه او بیت المقدس جوړېده. اسرائیل علیہ السلام راغی، سلیمان ته وی چې تیارېږه. وی ولې؟ وی وخت دی پورا شو. وی الله ته وایه چې دومره صبر خو که چې دا بیت المقدس خو جوړ شي. هغه بیت المقدس چې نن د دې مسلمانانو د لاسه د یهودو په لاس کې، نن یهود کله پکې اور لګئی، کله پکې دماکې کوي، کله پکې ګډېږي، کله پکې څه کوي. هغه بیت المقدس چې تاسو ورته قبله اول وایي، په کار داو اسلامي مملکتونو ته چې روټۍ په ځان حرام کړی وی، روټۍ چې تر څوم قبله اول آزاد کړې نه تر هغې به مونږ روټۍ نه خورو. په ټپو کې نه، په ټپو تاسو له په ملک ګډېده څنګه خوند درکوي، تاسو له په ملک کرکټونه څنګه خوند درکوي، تاسو له په ملک جشن خیبرونه څنګه خوند درکوي چې ستا قبله چې رسول الله ورته 19 میاشتې مونځ کړی، هغه د یهودو په قبضه کې ده او تاله کلبونه او ګډېده او کرکټونو تماشو ته کې. عرب دی وګوره، پاکستان تراشي ټپوسان اخلي په 3 لکه روپۍ. قبله اول د یهودو په قبضه کې ده او دوی راسي په پاکستان کې په 3 لکه روپۍ مارغان علي او عیاشۍ او ګډېدو دپاره خپل ملک کړي. دا مسلمانان دا هغه ورځ ما ته چا وی تا وی چې یو مولانا صاحب ویلي چې د هدیره کې داسې مړی نشته چې ته وګورې وړه دې خوشحال شي. مال دا څه دروغ، دا دروغ. ته په ایمان وایې چې دا مونږ اوس مړه کېږو نو مونږ به په قبر کې یعنې جنت کېږو. تاسو به جنت کېږئ، یعنې تاسو چې مړه شئ نو بس جنت کې به ناست کېږئ. دا هم لا کوم خوب لیدلی دا څه یعنې زه ملا یم چې بس زه مړ شم زه به جنت کې یم. تاسو به جنت کې. ابل ورځ چاوي اخبار کې دي چې باولپور کې که کوم ځای کې مړي قبر نه وی لوګی راوته، قبر او لوګی ترې راوتو دغه خلکو ورته درود شریف نو لوګی یو سړي په لاس هم کېښود نو لوګی مدم شو. ما لوګی پرېږده، د خدای د قهرم انتها شوې ده، د بمی کارتوس غوندې به لاشونه ستاسو اوس بار راغورځي. ته لوګي وې غړم به شي لاندې او لاش په دې بار کړو، ځمکه به دې نه ایسارئ لاندې. لوګی راوړه، لوګی څه شي؟ ما دې سترګو لیدلي دي، دې سترګو ګونګټان لړمان ما دې سترګو لیدلي دي. مړی پروت دی او لوی اژدها ورسره پرته ده، لوی د دې امسانه اوږد خامار ورسره پروت. زموږ یو استازو د هغه دې سترګو لیدلي، طالب مړو 6 میاشتې پسې قبر وکنستو، کلي ته یې وړو، د ترمزو حاجي صاحب په غذا کې مړو، د دې خپو نه د ګلاب بوټی زرغونه په دې سینه راغلی او تک سور ګلاب یې د سپېږمو ته ولاړ. د قبر معامله الله مونږ ته نه ښودل، دې کې خاص راز دا دی چې د دنیا نظام به خراب شي، کني منټ کې به درته خدای وښیي چې دا قبر د دې خلقو د اور تنور دی. مولانا احمد علي مرحوم رحمه الله تعالی وتبارک لاهوري، دا مولانا شمس الحق افغاني ژوندی دی، لاهور کې دوی چې مولانا دا ستا معامله زما عقل ته نه پرېږدي نه راځه ټانګه کې کېنولې ده او هدیرې ته یې بوتلې، په دې مخې ورته لاس راوښ کو، وګوره دې هدیرې ته اوس چې هدیرې ته یې کتلې دي، هر قبر د اور تنور دی او دا لمبې ترې راوځي. بیا راوستی دی یو جومات ته، چې راوستی بیا یې وله په مخ لاس والی. اوس وګوره په جومات کې چې ګوري کل هم سپي، خرونه، میلوګان، بیزوګان دا ولاړ دي. بس بیا وله
راسور کړ فلال ولی که ظاهر مې د سړو دي زه سکړم که ظاهر مې د سړو دي زه سکړم په معنا کې د چار پایو په حساب د چا چې خوی د سپي په شان د سپي په شان نو د ظاهر شاک صورت که د بنی آدم د حقیقت کې دا سپی نه دی سپی نه تاسو وګورئ مونږ کې د خرو عادتونه شته که نه خر ته رستو نه داسې زور کا دا نه چې مخکې لاړ شي اب رستو ځو ته مخکې زور کوه اب رستو مونږ کې دا نشته ته ورته ښایې چې هلکه دا کنده ده پکې ورغورځوږي دی وایي چې پکې اذان اچو دا ده که نه ده د خرو عادتونه مونږ کې د سپو عادتونه والکه خنزیر ډېرې وجې دي چې دا دومره لوی پلیت ولې دی ډېرې وجې و یو بزرګ لیکلي دي چې د خنزیر د لوی پلیتېدو وجه هغه دا ده وی راځه چې درته یو راوستی خنزیر یو ښځه خنزیره ده او څلور پنځه نران